په پلازمینه کابل کې د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې لخوا د امریکا د نړیوالې پراختیا ادارې په مرسته له ښځو د ملاتړ په موخه په ښي حکومتولۍ کې د ښځو د ونډې په نوم غونډه وشوه. په دې ناسته کې د ښځو چارو وزارت سرپرستې حسینې ساپۍ د ښځو په مشارکت او د دوی د کاري ظرفیت په لوړولو باندې ټینګار وکړ. ساپۍ وایي په سیاست کې ښځو خپله ونډه تثبیت کړې ده. در سیاست محلی زن جایگاه خود تثبیت کرد، یعنی اگر بالای ظرفیت شما کسی حساب نمی کرد و شما ظرفیت نمی داشتین، اینقدر اقدام تاریخی را کس نمی کرد. ولی باید نگفته نمانه که در اینجا ظرفیت از گذشته بود، ولی چیزی را که رهبری دولت با ویژه جلالتماب رئیس صاحب جمهور به حیث بسیار یک حامی متداوم، بسیار یک حامی واقعی زنا بود، اقدامات را کرد. اقدامات را به اساس پیشنهادهایی که ما کردیم، پیشنهادهایی که زنا کردند. په همدې حال کې د اقتصاد وزارت وزیر کریمه حمید فاریابی وایي په هیواد کې یوازې 14.6% ښځې کار کوي، چې دا شمیر ډیر کم دی. د هغلی فاریابی په خبره اوس مهال 5 میلیونه ښځې په کور ناستې دي او د کار زمینه ورته نه ده برابره شوې. 16.6% خانم ها امروز در شاغل هستن، اما متباقی نیستن. امیال آمار و ارقام نشان میده که 5 میلیون خانم در خانه هستن. یک نیروی عظیمی هستند که به خاطر رفاه اینمی مملکت بر ما و شما نیاز است. چطور برنامه منظمی را تدوین بکنیم که از خانه تا مارکت اینا را برسانیم؟ صلح سازی را یگانه راهش دولت سازی و مارکت سازی. این پی دی اف دو که میگیم، امیدوار هستم که تک تک خانم ها این را باید بفهمند که چون از ماست. استراتژی ملی ما هست که ما را به هدف نزدیک می ساز. د په داسې حال کې ده چې د ښځو چارو وزارت د رسمي شمیرو له مخې په ملکي خدمتونو کې د ښځو ونډه 29% ته رسېدلې، چې له دې شمیر څخه د پاسه 10% یې د دولتي ادارو د رهبرۍ په برخه کې کار کوي. جوړې شوې غونډې ته د دفاع وزارت مرستیال منیر یوسف زاده وویل له هر بل وخت څخه په حکومت کې د ښځو ونډه زیاته شوې ده. ما در حال حاضر تقریبا 3000 خانم را داریم که در بخش‌های مختلف وزارت دفاع ملی و اردوی افغانستان فعالیت دارند. این 3000 خانم بر اساس، اگر از نظر کمیتی ما فکر بکنیم، یک کمیت شاید کمی باشه، اما از نظر مؤثریت حضور اگر فکر بکنیم، اینها با توجه به ای که ما 40 سال جنگ گذراندیم، با توجه به فرهنگ که رایج است، با توجه به سطح سواد و فقر اقتصادی که موجود است، یک کمیت قابل ملاحظه است. په دینا سکه د یویش ولایتونو مرستیالانو هم ګډون کړی وو. د ښځو د مشارکت پروګرام د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې له اوږدمهاله پروګرامونو څخه دی، چې له 5 کلونو راهیسې د ښځو د ظرفیت جوړونې په برخه کې کار کوي.